Good wit. Oh, geez, that's well straightened. محمد حمزه خان د جان شېرخان او سهیل کیسر نه پس دریم د سکواش هغه پختون لوبغاړی دی چې 1988 یعنی 30 کاله پس 43 کال عمر کې دغه نړیواله جایزه ګټلې ده. شپږ میاشتو بعد دی بیا نېشنل چمپیون جوړ کم بیا غې نه بعد زه پاکستان سکواش فیڈریشن ته دی واستولم چې زه پاکستان سکواش فیڈریشن ته لاړم بیا هغې ما زه ډېره خواري وکړه هغې ما ډېر سپورټ راکو اور بس داسې اول ما ایشین وګټلو 2000 بیا ما برټش جونیئر وګټلو اور اوس دا د ما ورلډ جونیئر وګټلو ما سره زما د سکواش 7-8 سالو شو دی کې ما سره 13 ګول میډلز شي فیمیل شخ د پاکستان فیمیل دا وايي تر ټولو زیات کړه ور سره خپل پلار کړي دي ځکه چې کله د کرونا رنز کې د لوبو میدانونه اوتړل شول نو پلار ور ته کور کې دننه یو دیوال د سکواش تمرین د پاره جوړ کو چې څنګه دغه رنگ مسلې د حمزه خان مبارک ماته شوې خو ما خپل همت چې دی هغه پرې نه خو او ما شکر الحمدلله حمزه خان چې کوم دی هر صورت باندې ما سپورټ کولو زی په شا ولاړم نن هغه ورلډ جونیئر چمپیون شو زما والدین ته ریکوست دی چې په خپلو بچو باندې توجه ساتي او بالکل همت ما بیلی ان شاء الله ستاسو ماشومان به خامخا کامیابیږي. سکواش لوبا امریکا برطانیا جرمنی کینیڈا مصر ملائیشیا پاکستان او هند تر څنګ نور یو شمیر هیوادونو کې جنکی او لکان کوي خو د پاکستان د پاره چې کوم پښتنو لوبغاړو نړیوالې جایزې ګټلې دي هغې کې و نومونه هاشم خان اعظم خان روشن خان محب الله قمر زمان جهانګیر خان او جان شېرخان د ذکر وړ دي او اوس حمزه خان خواهش لري چې د اتم پښتون د سکواش نړیوال چمپیون جوړېدل غواړي. اصل کې دا لوبه د عمده پښتنو ده ځکه چې د نه پیلم چې څومره ورلډ چمپیونان تیر شوي دا ټول پښتانه د هم د نوي کلي وو او زم د هغه کلي یم نو انشاءالله امید دی چې اتم ورلډ چمپیون به زیم د سینیئر انشاءالله. وايي د خپل محنت په ذریعه د پاکستان او پښتنو نوم نړۍ کې روښانه کول لوی مقصد دی. د همکار هاشم علي سره مدثر شاه وايي صف امریکا ډیوه پېښور.